رمیز د سکول نه راغی، بسته شلیدلی دی. دا خو یې دما ده دولې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دی ټول به ټیک ټاک او جن مې زوک به یو نی ویلا سره سره وی ما کې اجر مې جن ویلا شروع کو او سره او مې منځ کو رجو مې او بر راه زم سټوډیو تا با جن را لې مشاهد دی او شیندارې نو نور بس تاسو سره غپ شپ لګو راځي شیندا سوکته مزارو زمارو مې هو هارون ہے. نن به سټوډیو ته راغلی مشاهد او جمعې ورځ د جمعې په ورځ دی تر چکر را لګې د عباس خان دی. عباس څنګه ښه مشاهد څنګه مینوال دی تپوس کوي خبر رابر رمیز خان اوس موږ له چای راوړه چای بس کو نن به سبق لځې که نه نه جی نن چټي ده دا ولې جمعې ورځ ده ابل چا کمنټس کړه وې خارون ته وایي چې آی بمبو موبائل گولی او بس زما تر دې ویټلې بونو کو زما تر بس لاړو دا زنګ ګناه ده زنګ ګناه خو بریک څه نشته تاسو موبایل می استعمال وای لګ ډیر استعمال وای خپل پلار سره ګوره دا ویلا گو او ډیر می استعمال وای موبایل هشي نه دي زما سره خپل موبایل نشته ما دا نه پریدي په دې وجه نو تاسو موبایل می استعمال وای واړو ته خاص کر واړو ته ما نو بس دا کیسه ده رمیش چې دی که نه سر لاړ چې سکول ده بیا چې را شي بیا لاړ چې مدرسې سبق له دا نه پس چې را شي که نه نو بیا ویډیو کوو یو سا بل څه کوو مطلب او تاسو ته پته ده سره خپل موبایل نه شته پرسنل هغه دلته موبایل نه ورکړو ځکه دی ماشوم دی کله چې لو شي بیا بل موبایل ورکړو دی اوس وړو کې ډېر زیات نو د رمیش چې کوم امزولې دي یا د رمیش نه لږ لویم دي لکه لسم چې چا څومره نه پاس کړه هغوی له موبایل استعمالول نه دي پکار موبایل سړی ډېر زیات خرابوي انسان ډېر زیات خرابوي تاسو موبایل مه استعمالوئ خپل سبقونه وایه کو تاسو خامخا وایه چې لګوم به خامخا موبایل ګورو کنه نو بیا خپل پلار موبایل کې لګ ډیر ګوره ویډیو وغیرہ لګ سات موستان ټیم کې یا چې هغه سره پلاس کې موبایل تاسو سره ګوره خو ځان له پرسنل موبایل مه ساتئ پرسنل موبایل مه یوز کوئ صحیح ده موبایل ښه نه دی حسبی ربی جل الله ما فی قلبی غیر الله نور محمد صلی الله لا اله الا الله لا اله الا الله صحیح نه دا وره ټول ورځ زوم په سټوډیو کې راټکا خې جدل زوم گاونډیان دی ټول ورځ کار کوي موږ له زړه ډاکو په سټوډیو کې تنگ کړي یو ډیر زیات تنگ کړي زوم مل من راغل دي مردان نه او دا ټانګره چې دی کنه محمد زوم سپیشل مرګره دی امیر صاحب دے جنید خان نے ڈیر زیاد شکریہ دا گولی ٹولو مردان نمونگ لرالو او خاص کر سپیشل دے محمد توس تپت رزونگ پا ویڈیو مانی ویوز پا ملین اور آجی خو کمنٹس پہ کم اکثر کنا زوم چی دا سو جا رزونگ کمپینز وغیرہ چی دیگر زوم ویڈیو گان چی گوری کنا اگر دا سی ماشو مان دی دا گورے دا محمد دن نم دے دی مردان نراغے د زمونږ لکه یوازې ما رمیز نه طاهر او مشاهد او خارون دی ټول دی پیژني رمیزا صحیح پیندې دا لري ها سلام سره واګه خبر ور سره کو کرکټ پکو وځو د سره کرکټ کای یو ور چیلنج می جو سره کای ته درو کوستو سلو ته بیټسمن کو بالر بیټ بیټینګ کای نو اوس هم میلمانه را سات کړو او وو دو چکر لمه زیګر ټیم لیلې ګوزو چکر ما کربو لګو نو بس راځي تاسو هم بوزو ځان سره تاسو ته پته نه نن ډیر زیات خوشاله شوم ما چې لګه پنځم مې سه لاک کړو کنه مې دا ځاسې لیګي هم ځان ستړی کوم کنه خو لګه خلک دومره په توجه سره دومره لګه په غور سره زنګ ولا ګور دومره مون خو خي دا ما شوم دې مشر ماته خبر کول دا ما شوم ویل لګه جړل بچ ما لګه دوی له بوزا او موږ ډیر زیات ټرای وکړل چې تاسو زه خو معلومه نو زه ډیر زیات خوشاله یم چې لکه زموږ سره خلک دومره ډیر زیات مینه کوي ما ته دومره اندازه نه و نن ډیر زیات خوشاله شوم
او ما چې کوم محنت کړو د ولاګ د پر اونګ محنت کو سر روزانه سر پاسا اخام ور ویډیو کا هغه ټول محنت اوس لکه زما په ځای ولګي ځکه چې خلک دوم رډی رامین نه کوي کنه رامیزان مونږ چې کوم محنت کو ولاګ جوړو روزانه ته چې روزانه کوم خبره کای دا زنګ نه پاره ډیر زیات خدي ها سمره خلک خو خیتا یا نظر ډرون ته کوم کنه صحیح راضا صبر کو چوت رہے گا ماں رمیز وی سے ڈرائیونگ تک نو من بس اس رمیز ڈرائیونگ تک نو من رمیز میں ڈرائیونگ تک نو رمیزا چل دیز دا کو کنا ہاں چل می دا کڑا الحمدللہ ڈبا ڈبا چلو لے جاؤ سو کراچی تا ڈبا بوستے شی کراچی تا نہیں بوستے تو من نہ جے زما کا رمیزا تا وقت پہ خیر دڑو سنگ ہے وصل برابر شو الحمدللہ رمیز وخت یې زما په خېټه دړلې غنا ما بوستا سپټال دم چې څنګه ورته رسول په دې کې میلمانه رااله میلمانه دي شو کنه چې زما را خېټه دړلاړو او اوس چې ډرین دې کې نه څنګه نه اوس په ځان را وګورم میلمانه ماشاءالله میلمانه زوم سر ډېر زیات امین و نو رمیز د خېټه دړ ختم شو رمیز پنجاب ته غاړې بوستې شي ها پنجاب خدا ځای دی مړه لاسته زره نو تم بي کرکٹ ٹائم نے نو وخت د چرته نو اوس مونږ رالو زنګ د کور مه ته ولاړ یو غنه په دې ټیم کې او رمیزو چې ګډ غو حرام نه نو خورو نو زو ګډ غو خبو خورو صحیح ده رمیزا بس ٹھیک ده دا نه ځای یو خاص وګړي کومره لنګي کوتل د افغانستان بارډر او شنواری کنا مودي ما افغانستان کې افغانستان خو ته ده کنا افغانستان کې نه ده دا ما شومان چې دی دا لنډی کوتل شنواری دی دل ټوټل والی او رمیز سره میلو شو رمیز چې کم زه ته ځای کنه خلک دې پیژنې پینز دې ټوټل کو اډر ور کو دل ته وس پم کې پیټرول راچو یا کور ته ځو هغه بخرو نه تاسو ته مو هایو پارسل وړو ځان سره رمیز وی زړه ټوټل کې خوراک نه کوم ځان سره پارسل وړو ول ته سټوډیو کې وخرو بیا هغه ما دې وې ته خډوري اډر خور کړه دې او ګینټو څه بر خو زو کو له مشين چو او لانا تار شي سړې وګيره رمیز مو وګي شه رې ما وسار ناشته کړه دا ټایم شو وګي ما بس یار نه شو ورډنو رمیز په سیلاړو وی زور ته غوسه کوم چې سمره ټایم بلګي صبر پکې نشته رمیزا تو بکم سے کے وعدہ کا سوات کے مردان کے پیخور کے پاکستان نہ باہر ہوں وہ ہے کہ نا ارے وعدہ کو بہام خا کا ہے کرے وہ کم سے بکا صرف دا ہوا ہے ہاں وعدہ بھائی پاسمانی موڑ کے کم دواڑوں میں ہٹ ہی نہیں رہا ٹولو اما هر ټول واړی نه دا غوړی دا ټول پدیش په کرم استرا غون شو واو ستا په ټول خوراکونه کې څه خوخی خورا دومره خواږه و غره ماشا الله رمیز با یو پلیټ سره پټی خورلی پټی مو خورا ما وختي بس کړلی او بجن للی ګیاري او سر اوس بزم کور تا سر بزم سکول تا نو امید دی خدا والا خوش ہے نو خوش ہے ویڈیو لائک کر کے سبسکرائب کا مارا رہا کہ اجازت ترا ڈرون کی ویلا کی انتظار کر نو لو اللہ بابا وای می ما بس خیر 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 ویلا کا اڈا کرا می ما بس کلو رمبی تے بس کلو ما رمبی سین نہ بس ما زرا چاڑے رو پڑا خدا پاک شی میں کم راڑے خدا سے چل دے اسٹارٹ خود اگست ہو